علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. په کلیوال رنگونو کې د تاسو سره کلی ویم درنو کتونکو. نن زموږ سره دوه ملګري کوم چې تاسو به د ویډیو په اخیره کې دوه نومونه لیده، مستر علی حضرت او مستر حبیب الله. هغه په سرکاري ډیوټیانو باندې دي او ډېر زیات مصروف ترین خلک دي. خو نن موږ ټیم اغستی دی، نن موږ راغلي یو پمبو ډېری ته بیکګراؤنډ کې تاسو دا ایریا نه دا ټول سمر باغ زمونږ کامبټ دا ایریا ده. راغلي یو موږ پمبو ډېری ته، نو ان شاء الله هغه سره بم کپی شپې لګو او دا ایریا هم په تاسو باندې ګورو. جی کتونکو، زمونږ کوم ملګری چې هغه مستر علی حضرت ستاسو سره دوا سلام وکړي. علی د کیمرې په سترګو باندې خپل کتونکو دوا سلام وایه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمونږ ټول مینوالو ته زمار طرف زمار دی ټیم طرف دوا سلام. او زمونږ دی چینل د دی پیج د جوړولو مطلب دا دی چې مونږ د خپل علاقه پروموټ کو او د کم بار کم مسافر چې هغه دینه مطلب دا وګوري نو څنګه څه تسلی کیږي. خوب ملګری ډاکټر حبیب چې دا وخت ولاړ دی ستاسو سره، تاسو سره به تعارف وکړي. ډاکټر صاحب د کیمرې په سترګو باندې ډېره مننه. فرمان حمید صاحب او د هغې ټوټل ټیم او زمونږ د څلور ونه چې کوم ملګري وو، موږ یقینا چې کوم دی هغه ډېر زیات نږدې او ډېر زیات خواږه ملګري وو. نن بای چانس چې کوم دی د ملګرو کال وکړو جزې جزې په واک باندې، نو یقینا لکه زما خو بالکل خپل لاسو کار پرېښی دی، بالکل پمبو ډېر دی. دا مخامخ چې کوم دی گنجې غر دی، بس زیات نه زیات نه نیمه ګنټه بس چې کوم دی موږ گنجې غر دی بالکل نږدې یو. یقینا ډېر زیات خوند دی وکړو. او دا کوم پیج کوم چینل چې موږ جوړ کړی دی، د مقصد دا دی چې وایي زمونږ دا علاقه جندول چې کوم دی ډېر زیاته پسمندره، انشاءالله کېدای شي په دې طریقه باندې موږ د خپل علاقه پروموټ کړو، د خپل ایریا چې کوم دی هغې ښکلا خلکو ته وښیو. زمونږ ډېر رونه دي، دا علاقه چې کوم دی ډېره پسمندره، زمونږ ډېر خلک مسافر دي. موږ غواړو چې موږ د خپل ایریا د ښکلا د مسافرو سره شیر. ډېره شکریہ ډاکټر صاحب مهرباني. او زمونږ د دې چینل چې کوم لوګو دا پښتانه یاران هغه دا ضرور سبسکرایب موږ دا دار کمپټ د بسونو پاسل کې دا پیدل لازی یا مطلب په گاڑی کې راځي. او دلته سیل صفا والا خلک راځي کنه راځي؟ اگر راځي ها دغه سیل صفا والا خلک خډې راځي. ها او دغه چې پیدا راځي نو په یوه نیمه ګڼه کې برابر شي. ها او چې په گاڑی کې راځي نو ګاډي لار شته. لار سیل راځي در ګاډي لار شته. ها ها په دې ګنجر کې مخامخ کم ګټي ولاړ دا او دغه یا سیړې ده کنه. ها او دغه میوي میوي کې جی ڈاکٹر صاحب تاسو او علی حضرت څنګه چلین؟ نن زموږ سره دا سفر انجوائے کوي یار. ډیر زیات انجوائے کو، ډیر زیات ستړی شو. راځي زکه چې سفر مخ کې ډیر زیات تیز روان دی او ډیر زیات سفر ډیر پاتې دی. راځي چې موږ خېجو. قدر قدر غوځي چې راوونه ولې نه نه صحیح دی راوونه. او دې دې زګي دا دا کوم ایریا چې دا یقینا ته یقین وکړي چې انتهایی خسته زګي دی او انتهایی مزیدار دی. وای خوي اوف. جمع سره او تاسو ته یو ښایسته ځای ته ویزټ کړی کوم چې دلته ډېر کسان راځي د کامبټ او د نورو زګونو تر کرکټ لپاره. نو حبیب هم پای کې یو کھلاړی دی دلته پراته پیخانو ته څه ایکسپیرینس دی په دې پیچ باره کې دلته پراتهنن جی چې نن دلته رالم نو ما د واقعا ټوټل زړه یادونه چې کوم دغه راځي چول ته زموږ ملګري چې کوم دغه راتلو دلته هم کرکټ کوو. دا پیخانو بالکل لکه مطلب ټاپ دی، بس صرف چې کوم دی یو گنجی غر مطلب صرف پاتې لري، نور اخوا ټاپ ماپ چې کوم دی غنیشته لري. یقینا دا ډیر خسته زیره موسم چې کوم دی بالکل چینج دی په دې ځای کې. علی ته هم دغه ټیم یې سوي استاز ایکسپیرینس دی په دې ځای کې. ته هم راتلی مطلب د کرکټ کلی دی د حبیب دل سره دی نصیب الله دل سره نور مرګ رستا سو چې کوم دل تر دی نو څه په دې باره
اندی بھائی خبر دے سے چی کم ٹیم کے امبل دا کرکٹ کھاؤ نو پاگا ٹیم کی مینا محبت دا کرکٹ خواہش تاوار سے دا اگر دا گراؤنڈ تاسو دے کیمرہ کے لگ روا لے گا نا لگا مطلب دا ہے دا پتہ کہ لگا خاص دے سی فیسلٹیز ہم نو اور نہ دا گراؤنڈ عمر دا لگا پاگا ٹیم کی مینا محبت او اللہ چی آگا ٹیم مسرا یا دو نو ڈیری مسکو شکریہ فرمان ستاسو ایکسپیرینس دل تراغلے کرکٹ لا کنا نا دا زما فرسٹ ٹائم دے چی دا گراؤنڈ ما ولی دا نوم می اوریدل او نوم می زمون دے خوب ملگری نصیب اللہ نو ډیر اوریدل چا غ بار بار دا ویل چارو په خانو کې دا چلو شو ول دا چلو شو ول دا دی او ول دی چکه دی سیدا چی مطلب بال ډیر ایزی چکه او په حقیقت کې دا پرمان سے کدا زو کته شنو دا معمولی زی بالکل زما فرسٹ ټایم دے چی په خانو نه سی سوی دا بار کې هغه چرته بال وینو دا غ زنه زحکته نه بیروړي او امید لرم دا ویډیو بس تاسو خوښ کیږي ځکه چې نن موږ په گروپ کې دا ویډیو سازو او موږ هم ډیر انجوای کوو ځکه چې علي او حبیب زمون سره راسته دي او ډیر ګپ مالو زما ټول ټیم لرا کی اجازه پښتانه یاران